هغه ام سي اګریکلچر خو هغه ته د فیلډ پته نه وه چې یاره په غني هم په غنمو کې کرلی کېږي نو داسې ډیګریا باندې زه شو کړم. یو سړی دی علم حاصل کول فرد دي بالکل دي. طلب العلم فريدة على كل مسلمين. علم هغه چې کوم نافع وي نفع درکوي. څه درکوي؟ نفع درکوي. مثال په تور تا د دین علم واغښت دا بالکل ښه دی خو چې دا ته په عمل کې راولې په عمل کې الله دا چې دی کمال کوي. که به رسول صدی وخت ته تاسو سره خبرې کوم ما شروع کې دوه استاد خبرې زو وره ما ته میز دکل راشي زما کتون کې تم راشي یک دم تاسو ما ته چاله فن تاسو سره خبرې نه کوم خدا اور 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 او زو په دا که شي غلط څه کوي چې دلته مسله سلا مون صرف کاغذي علم تا یا چې کوم ډیگری وی یا سرټیفاید وی یا چې سرټیفیکیټ وی دې ته مونږ علم وایي. علم مشاهدم علم لکه اوس ته دلته ناست بلکې د علم بنیاد مشاهده ده. نیوټن چې مونږ ورته وایو نو نیوټن چې دی خوشه به ناست و د سیب د ونې ده. یوه ورځ تنګ شو داسې سیب باغ بره نه پې سیب راپرېوت نو ده خپلې مشاهدې نه که چې دا سیب لاندې ولې راغې بره ولې لاړه نو د هغې نه چې دی دا کشې سکل چې دی دا کوم ګریویټیشنل فورس چې کوم دی ګریویټي چې دا هغه ایجاد کړه نو مشاهدې ته هم علم بلای کړه. بیا کوم د صاحب کرام جون د ګډه هم کوله مشاهده وا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم څومره سیرت چې بیان کړي نو دا چې لیکونه کړه او نه چې پرنټینګ پرېسو او نه چې ردی چې کالې جو او صاحب کرام یو صاحب چې په یو انداز کې لري بیان کړي بل صاحب په بل انداز کې لري بیان کړي اړین نه بیا چې محمد اسماعیل بخاری رحمت الله علیه درې سو کال سره پاسه بعد چې یو کتابی شکل ورکړي ٹھیک شو نو دا تاسو ته چې یو کس وایي چې یاره ستا علم نشته پوهې نشته نو څه بابت وایي ایا ستا د فیلډ بابت وایي نو دی خو د علم ضرورت نشته ځکه چې دا موبایل چلول استعمالول دی شو دغه شان دی د دې باندې کار اخیستل دا څنګه علم دی خبره وړه دا هم داسې خبره ده چې څنګه علما وایي او اولیاء الله ته یعنی اهل تصوف ته چې تاسو د مدرسې پاس نه یې دا مدرسه مخکې راغلی خو د اولیاء الله مخکې راغلی یا جرې نن سبا هر سړي مدرسه کوډ وکړې ده دا سړي بې ګټې ورکړي وفاق المدارس او عربي او پاکستاني او افغاني او دا چې خپلې مدرسې دي نو چې دا نه یې نو ولې اسلام نو بل لا دوی چې کومې خبرې کوي آیا دا چا ورکړي دي دا هم دغه مشاهده نه راغلي دي نو هر نوی شی په مشاهده راشي خو صرف او صرف د راتلونکي نسلونو هغه وخت بچت کولو دپاره چې دوی هغه غلطیانې ونه کړي چې کوم مشاهده ولا کړي دا ګڼې نه چې یو سړی الیکشن ته درېږي او دې دغه ته راځي چې هغه دپاره څه بي شرط او تعلیم شرط او څه پوهه شرط او ایوب خان هر ورځ زه وایم چې یو سړی نومي سرکاري عهده باندې راځي د دې زما بي ام نه ده پکار د دې ام ام نه ده پکار د دې تور او سپین سرمن ام نه ده پکار د دې قوم ام نه ده پکار د دې جب ام نه ده پکار د دې یو شی پکار دی د الله تعالی رضا مسلمانی یو نه مسلمانی نه د الله رضا الله رضا نو الله رضا چې نه مسلمان نه بیرې مسلمان کوم چې د الله رضا نم کې نو مسلمان وي کنه ورا یو کته مسلمان نو دا ما کته د الله رضا خلاف هم بیا مسلمان خبر اورځه زکه چې زه تا ته خبره کوم چې دا دوی کوم ډیگری نه یاده لکه کاکر سه بوالي دا عربونو ټیکه ولا ګولا او ما سکری ته غنم ده ډیر غټ سکي او یو کرور خلک دي کنه چې زرات سره واپس تدي نو دې هلته کې ټیکسی چلاو نو دا ټیکسی ډرایور سو جره یو کرور بابا دې یو کرور سره سمره خلک لس کرور خو سره نور ګر دانی ستړلې دي ټیکټر والا چا سره تړلې زرات سره ډیزل والا چا سره تړلې زرات سره فلارمل چا سره تړلې زرات سره دا ته چې جوس موسس کې دا ام جوس کې دا شتري جو دا چا سره دا زرات سره تړلې ته چې دا سرخه پاوډر اخلي یعنی دا سره جوړي زراتونه جوړي ته چې دا وړي مړي خوري دا سره تړلې زرات سره تړلې سویابین ایلو مونپلینه تیلو جو بادامونه نو دا ته دا پدې دا را د سټېټمنټو و
و یو کرور خلک دی زمیداران نو سجلو شو.